बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम In the class 9 the physics topic the Newton law and change in momentum दिन माखे तास टॉपिक हुई फोर्स और चेंज इन मोमेंटम और न्यूटन लॉ और चेंज इन मोमेंटम निकले शो खबर मतलब चे न्यूटन लॉ सरा चे कम दे द चेंज इन मोमेंटम स कंसीडरेशन निकले शो खबर ने टॉपिक जमन दे चे कम दे न्यूटन लॉ एंड चेंज इन मोमेंटम न्यूटन लॉ and change in vamos a dar class 9 the physics topic है सही class 9 physics دلته ګورم مثلا چې change in momentum نو change in momentum تاسو نه مخکې وی change in momentum مثلا څه شي ډیل فی دا کله شو خبره څه شي ډیل فی دا ډیل چې کوم د مثلا څه شو کوي ډیل چې کوم د مثلا دا ډیلټا چې کوم دا چینج شو کوي دا چینج کله شو خبره او پی چې کوم د مثلا شو کوي مومنټم شو کوي دا مومنټم شو کوي صحیح ده خبره نو دا و چینج ان مومنټ ډیل پی شو کوي تاسو بیا د شاته ټاپکس کې موږ ډیل پی نه ډیل پی موږ سره دا موږ پس شو کوو دا موږ سره راشي څه د فی اف ماینس پی آی کله شو خبره اوس چې د نیوټن لا کې موږ سره نیوټن د فورس باره کې خبره کړې د فورس باره کې کله شو خبره کې موږ د فورس خبره کوو نو اوس ته کوم دا وایي چې څنګه موږ شاته آیسولیټډ سیستم کې چې فورس کې وایي کنسنټریشن په مومنټم کې بیا چینج سره راځي کله موږ سره د فورس څخه کم دی دا نیګلیجیبل افیکټ وي نیګلیجیبل افیکټ دی چې موږ مطلب اثر ته موږ د اثر داسې داون سره زیرو دی لکه کم مطلب دی چې ډیر کم دی کم موږ دونه د زیرو نه کم انسشت نه موږ دا کم دونه واښو چې لکه زیرو په ورسې دی نو مطلب چې دا فورس نو مطلب دا به چینج ان مومنټم مطلب سونه موږ سره کنسنټریشن دا د سیم سره فورس دا موږ څه شي وي چې دا فورس موږ سره دی مطلب چې افیکټ موږ سره زیرو شو څه خبره نو اوس تاسو الته کې چې کوم دی ګو تاسو دا سی ویل چې موږ سره ډیل فی چې کوم دا ډیل فی څه خبره تاسو آی کې دا سی ویل چې ډیل فی موږ سره دا برابر ده دی څه خبره چې دا موږ سره چې موږ سره وایي چې کوم فورس ته چې دا افیکټ چې کوم دی زیرو کومنګا نو موږ سره چونکې دا څه شی دی موږ سره ډیل فی موږ سره څه شی دی دا چینج ان مومنټم دی نو موږ دا موږ سره دا فورس زیرو شو نو موږ چینج ان مومنټم یاد موږ مطلب افیکټ زیرو دی مومنټم موږ چې کوم څه دی موږ دا واښه د زیرو برابر نو موږ سره شي پی اف minus phi clear خبره دا change in force او change in momentum خبره کوي نو ګوره فورس نیوټن لا موږ وایو نیوټن لا موږ څه شي د فورس خبره کوي نو دا موږ د نیوټن لا څخه چا سره اخلو change in momentum سره تاسو وایي سره د فورس د change in momentum په دې بل ریپورت کو ځکه چې ټاپک زموږ نیوټن لا او change in momentum دی نو نیوټن چې کوم دی د فورس باره کې فورس کنډیشن نیګلیجیبل افیکټ شو زیرو شو د چا په change in momentum سره چک کوو موږ دا د فورس چې کوم دی change in momentum سره ګورو نو فورس موږ دلته کې څه واغښتو زیرو برابر واغښتو چا د change in momentum په ځکه چې ټاپک نیوټن لا او چینج ان مومنټم دی چې اوس موږ دلته کې دا دی خو راوړو نو موږ سره دا چې دی خو راوړو موږ سره راشي دا فی آی او دی خو راشي څه فی اف د دې مطلب دا شو ورته تاسو چې موږ سره انیشیل مومنټم او فائنل مومنټم څنګه دی ور انیشیل مومنټم ایکوال شو د فائنل مومنټم مطلب دا دی چې کله موږ سره د فورس چې کوم افیکټ ته بهر نه چې کوم د مالیکولو نه افیکټ ته هغه افیکټ چې کوم موږ سره نیګلیجیبل شي نو موږ سره بیا چې کوم مومنټم کې چینج دی موږ سره انیشیل او فائنل چې کوم دی یو څه شي بیا ایکوال شي څه خبره موږ سمپلیفاید ورکوټیشن ټاپک وکړو خبره سم په دې باندې مطلب دا غوي چې د فورس افیکټ سره زیرو شو لکه تا فورس زیرو کو مطلب نیګلیجیبل افیکټ دی کو بیا په چینج مومنټ هو مومنټم کې چینج تبدیلی چې کوم بیا فائنل او انیشیل یو بل کې برابر او دا په موږ تاسو موږ شاته الریډي شاته بل تفصیل سره ویل چې دا موږ سره د سینګ برابر دي چینج کړه راشي موږ فائنل د انیشیل د پښه ناکو ته خبره امید لرم تاسو ته ټاپک کلیر وي څه وو شوي نو کمنټ کې دا پوسټ کول شي خپل ډسکرپشن کې ایمیل پروت دی هغه تاسو کوم ایمیل کول شي نو څه کوم کنفیوژن یې اخ دیر کاوه دا خیال ساته الله حافظ